ډاکټران وایي چې غټوالی یا موټاپا یو خطرناک مرض دی چې د دې د لاسه دا غټوالی ښکار مریض په نورو بېلابېلو مرضونو ښکار کېدای شي. دا وینا د سوات سرخار منګور کې د لقمان انټرنیشنل هسپتال کې د غټوالی په هکله په دوه ورځنۍ غونډه کې د غټوالی پوهه ډاکټرانو وکړه چې پکې د هېواد د بېلابېلو سیمو نه د دې مرض په هکله پوهه ډاکټرانو ګډون وکړو. دې غونډه کې ډاکټرانو وویل چې اول به د غټوالی کمول دپاره د اپریشن دپاره خلک امریکې او یورپ ته تلو، خو اوس د پاکستان په زیاتو ښارونو کې دا اپریشن کیږي. مخکې به دا اپریشن نه په امریکا په یورپ کې کیدو، اوس الحمدلله په پاکستان کې هم دا اپریشن نه کیږي، د ملک په نورو حصو کې هم کیږي، اوس الحمدلله په ملکن ډیویژن کې په سوات کې هم کیږي. نو د خلکو ته د دې اپریشن نه ډېرې غټې فائدې ملایږي. ډاکټران وایي چې د غټوالي سره شوګر، بلډ پریشر، سره ماتېدل، د زنګونانو او د ملا دردونه، سره نور مرضونه هم مخې ته راځي، او کومې زنانه چې په وجود غټې وي نو اکثر د هغوی بچي هم نه کیږي. ډاکټران وایي چې پاکستان کې هم د غټوالي مرض کې په تیزۍ زیاتوالی روان دی. موټاپا په پاکستان کې په ټوله دنیا کې ډیره ده، خو په پاکستان کې په ډیر تیزۍ سره په زیاتېدو ده، او هغې دپاره چې کوم د ټولو نه ښه او کامیاب پروسیجر دی یا اپریشن کومه طریقه باندې چې مونږ کوو، نو دا په دنیا کې د نورو کمې طریقې چې دي د وزن کمولو، د موټاپې د کمولو، د هغې ټولو نه کامیابه طریقه عمده ده. ډاکټر وایي چې دوی اول د غټوالي ښکار مریض په ورزش او خوراک په ذریعه د وزن کمولو کوشش کوي، او چې بیا یې هم وزن کم نه شي نو بیا ورله دوی د معدې اپریشن کوي. مونږ هر مریض ته بیریاټریک سرجری یا د موټاپې اپریشن نه آفر کوو. اول مونږ ته مونږ دې پیشنټس ته لایف سټایل ماډیفیکیشن ورته وایو، چې دې ته مونږ وایو چې تاسو ایکسرسایز کوئ، خوراک خپل کوالټي چې کم څه خوري هغه کنټرول کوي، خواږه کم کوي، ګرځي. نو کده دې هر څه باوجود د دې پیشنټ ویټ نه کنټرول کیږي یا لږې کم کی او بیا زیات شي، نو دا کینډیډیټس دي د اپریشن دپاره. دوی وایي چې په دې اپریشن کې د مریض معده وګنډلی شي، او ډیر حد پورې ورله معده کمه کی چې لکه بلې دې لږ خوراک کولی شي، او د دې سره د وزن په کمېدو روان شي. ډاکټر وایي چې دې وخت کې په نړۍ کې د غټوالي شمیره 10% ده، او پاکستان کې د غټوالي شمیره 3% ده، او پاکستان کې دا شمیره په تیزۍ په بره روانه ده. فیاض ظفر، وایس آف امریکا، ډیوه، سوات.